د خیبر پښتونخوا اسمبلی کې د سارو یا زناورو د خیر ښېګړې لپاره قانوني مسوده منظور کړل شوې چې د سارو سره ناوړه چلن، ظلم زیاتی او غفلت مخه ونیول شي. قانوني مسوده کې د بند او جرمانې سزاګانې مقرر کړې شوې دي. یا د قانوني مسوده صوبه کې د تحریک انصاف ګوند د حکومت د صوبې د مالدارۍ او ماهیګیرۍ وزیر فضل حکیم وړاندې کړې ده. وایي چې قانوني مسوده اسمبلی کې پاس شوې ده. د نوموړي په خبره د قانون جوړولو هدف یې په سارو پام نه کول، زیاتی او ظلم پیغو کې کمی راوستل دي. هغه ویل چې په سارو د ظلم زیاتی د مخنیوي قانون خیال یې ذهن ته داسې راغلو چې په انسان خپل سخت او تکلیفونه راشي، د بل احساس ورته وشي. په موږ سخت تیری شوي، بېګناه نیول شوي، تکلیفونه را باندې تیر شوي، برداشت کړی مو دي، چا به مو خبره نه اورېده. نوموړي ویل چې د پخوا راسې به مې کتل چې څاروي به جنګول کېدل، خلکو به پرې خوند اخیسته، لکه بانګیان به جنګول کېده، وینې به پرې راماتې وې. قانون ځکه جوړوي چې دوی خپل خوم انصاف غواړي او نور ته خوم د انصاف ورکولو خبره کوي. اسمبلی کې د وړاندې کړل شوی قانوني مسودې تر مخه سارو ته د غیر ضروري تکلیف رسولو د مخنیوي او زناورو ته کم نه کم تکلیف سره په کار راوستل، د هغو په همدردۍ سره خیال ساتل او د علاج کولو سره د معیار ټاکل دي. د قانون په خلاف ورزي کولو د 1,00,000 روپو جرمانې یا 6 میاشتې بند او یا دواړه سزاګانې هم ورکړل کېدي شي. زیبا مسعود د تیرو 6 کالو راځي پیښور کې د سارو د ساتنې لپاره غیر دولتي اداره جوړه کړې ده. وایي چې د قانوني مسودې او قانون جوړېدو هرکلی به وکړي، خو دا بیا په حقیقت کې په عمل کې راوستل شي. وایي چې خو 6 کال وړاندې یې پیښور کې د سپو راټولول پیل کړل، د هغو ساتنه یې کوله. اوس دغه سپي او نور څاروي لکه پیشوګان او نور ورسره د 300 نه زیات شوي دي. هغې وویل چې پښتونخوا کې د څاروو د ساتنې یا سمبالښت دپاره له دې وړاندې یوه اداره نه وه. دوی دغلته د سارو کلینیک جوړ کړي او تر دې چې د بهر نه ورته خلک خپل خره، اسونه او نور څاروي علاج لراولي. علي مسعود زیاته کړه چې جون یې په امریکا کې کړي. د سارو سره مینې دغه کار ته اړ کړي چې په لارو کوڅو کې چې خلک د کمو زناورو سره ظلم کوي، بې ځایه وي، جوبل یا ناروغه وي، هغه راولي او ساتنه یې کوي. هغې وویل چې د میاشتې د دغو زناورو په ساتلو خوشه $15,000 خرڅ راځي. دغه پیسې ورته راټولیږي، ځینې غیر دولتي ادارې او ماهور شتمن خلک یې مرسته کوي. خو ګیله یې وکړه په ځانګړي ډول سپي او پیشوګان یې د دې دپاره ساتل چې خلک به یې ترې بوزي او ساتنه به یې کوي. دوی به بوج کمیږي خو څوک یې ترې نه بوزي. فضل حکیم ویلي چې د سارو د خیر ښېګړې لپاره به کمیټې جوړولی شي، کمپین به کولی شي چې خلک د سارو یا زناورو سره سم سلوک کوي، هر ډول خیال یې ساتي او په جنګولو یې بندیزونه وي. خیبر پښتونخوا پاکستان په نورو برخو کې ځای په ځای خلک سپي، چرګان او مړزان او نور څاروي هم جنګوي. علب خان شیرپو، دلبر نیوز 400.